پرون زمونږ یو ورور د امریکې نه موبایل کړی و لاره کې زه بونیر ته بیان ته روان وم هغه یو قسم متعلق تپوس وکړو نو مسلې تپوس هم هغه وکړو دعا ورته ما وکړه چې یا الله مونږ یو دعا کوو چې خدایا زمونږ د دې مات ګډ ټوټه او کمزوري چې ډېر لږ معلومات په دینی شعبه کې ما فقیر سره دی او بیا د دینه الله دنیا ګډ ګډ تا دا خیر ورسوانو الله رب العالمین د هغې مرګرو په وسیله او برکت باندې چې هغوی بیانات دنیا ګډ ګډ ته ورسول الله دې د دوی ټولو مرګرو چې کوم دا بیانات رسي دنیا ګډ ګډ ته الله دې عمرونو کې او مالونو کې اولادونو کې د عزتونو او د برکتونو فیصله وفرمایي. معززو دنیا کې ژوند داسې تیرول پکار دي ته میوهداره ونه شه چې سوری سوری ورکې او میوه میوه ورکې شنډه ونه ځان نه جوړول نه پکار چې بس صرف هماغه باندې سوری وي او بس شپانکتي نه فایده واخلي مسافر تی فایده واخلي او میوه نه لري نه خدای دې مونږ او تاسې هغه میوه وګرځوي هغه ونه مو دې الله وګرځوي چې دنیا ګډ ګډ ته زموږ نه خیر الله ورسوي. مونږ ډېر کمزوري ورونو بونیر کې ما پرون دا خبره وکړه مل طالبان ورونو زما شهرت نه دی خوښ زمونږ شیخ العرب والعجم شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمه الله مبارک به فرمایل چې تشهیر د عالم د پاره کله کله د هلاکت ذریعه د ایمان وګرځېږي. نو خدای دې موږ د هغه شهرتونه وساتي چې موږ د دنیا کې ور باندې مال حاصل کو دولت دې ور باندې حاصل کو هغه رب چې موږ ته کوم عزت راکړی قسم دی د جهان په ټولو خزانو باندې نه ورکوم هغه دولت دا دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو معززو ستاسو د ټولو دی الله رب العالمین د خوشحالو فیصله وفرمایي. ستاسو د وړاندې ما د قرآن کریم د سوره آل عمران آخري څو آیاتونه ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله يستبشرون بنعمة من الله. ربي کائنات نعمت دین تا کله چې د دین تعبیر کوي نو په نعمت سره کوي. واذکروا نعمت الله یاد کوي زما نعمت کم نعمت اذ کنتم اعداء کله چې وای تاسې په خپل منځ کې دشمنان فالف بین قلوبکم ما ستاسې په منځ کې زړونو کې څومره مینه واچوله څومره مینه چې د یو بل په وینو باندې باندې جوړېدلی الله وی فالف بین قلوبکم او رب می ورس فرمای فاصبحتم بنعمته اخوانا دومره مینه می درته پیدا کړه د یو بل سره رونه می وګرځولې رونه خو لا بیا کله کله رور د رور سره په پټي باندې په پوله باندې لانجه راځي یو مهرباني به کوو انشاءالله مونږ بار برنډه کې هم اوبه ولاړې دي ځکه چې کار روان دی نو د مخکې چې کوم ملګري راغلي دي نه درخواست کوم چې د مخکې صف ته راووړي تاسې داسې مخکې صف ته شئ انشاءالله نن به لږ تکلیف برداشت کوو ځکه چې داسې به ووایم درته پرون رستم مردان کې چا روټۍ کړې وه نو د مانځه د جمعې له دلته راځي اکثر ما مې وروڼو ته په سفر باندې ویل مال زه حیران دې ته یم چې دا 3 ګنټې مزل دوی د رستم نه کوي او هلته راځي. یو ملګري ګیله کړې وه یو مولوي صاحب دی چې دا کم د بهر نه راځي ډېرې دعاګانې ورته کوي او زمونږ یو ورور د اټک نه راورسېد تقریبا 10 بجې را رسېدلی 11 بجې اوس د اټک نه د هغوی د دې پل نه بیا د هغوی ځای له تقریبا بلا مزل دی روډ هم ګډوډ او ګاډی را روان کړی د
2,000 روپو پټرول پکې واچي بیا موبایل کوئی مولوی صاحب او هر لای زمونږ ویل چې مدرسې طالبان ته څه ضرورت هغه ته یاره دا غټه چڼه ورته راوړه چینی ښه هغې ځینې ګاډي کې راچولي په ایمان یې ووایي ستا بچي سره چې څوک په سر لاس راکاږي د خدای په ذات دې ستاسې قسم وي چې هغه سره به مینه نه کوئ تاسې د مینې قابل خو همدغه سړی وي چې د چا د بچي په سر باندې لاس کېږدي دا طالبان زما بچي دي طالبانو به خپل سوچ خو زما بچي دي الحمدلله و دا مدرسه د امام الانبیاء جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت او د اشاعت یو مرکز دی چې څوک زما د محبوب د مینې مرکز جوړول غواړي څوک زما د محبوب په ښکلي د مدرسې په طالبانو باندې شفقت کول غواړي زه به ورته دعا نه غواړم ما ملګرو ته مل زما نیکه به م ورته غواړي ولې به ورته نه غواړم ورور مې د ادې او د دادا زوی دی خو انشاءالله که وخت د قیامت راغی زما د ادې او د دادا زوی به وروسته وي انشاءالله او تاسې فقیران به وړاندې انشاءالله او دا مې حرم کې هم دا دعا کړې ده تاسې په خدای باور وکئ منبر د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د دعوت د اشاعت دا یو هغه ځای دی چې دلته د انسان د ایمان فیصله کېږي په منبر د امام الانبیاء ناستم چې زه هلته دعا غواړم نورونو وړم بیا تاسې دعا کې پیش کوم بیا د هغې نه بعد رونه پیش کوم زه هم دا زما رونه دي نبي علیه الصلاة والسلام مبارک صحابو ته اصحاب ویلی دي او تاسې ته رونه ویلی دي ولې صحابه تپوس کې یا رسول الله مونږ رونه نه یو محبوب مې فرمایي تاسې مې رونه یې خو د هغوی داسې رونه مې دي چې زه یې لیدلی نه یم زه یې کتلی نه یم او زما په ذات باندې به ځان قربانوي دا د ذات د قربانولو مسله نه ده دا نور څه شی دی مونږ تاسې یو رشته ده خپل منځ کې ایماني رشته ده هغه رشته دا ده چې مونږ تاسې په دې نسبت باندې امام الانبیاء ته ورسیږو ټول وایي انشاءالله الله نه به پوره یقین سره دعا غواړو دا نه چې به قبلیږي به نه قبلیږي الله یې قبلی د سوره آل عمران ما چې کوم آیتونه تلاوت کړل رب کعبه می فرمای یستبشرون بنعمت من الله زیر ورکدي خلقو ته په نعمت زما سره رب ستال نعمت دین دی الحمدلله مونږ له سر په چشم قبول دی خو چې مونږ وګورو مخکې تاریخ چې دا دین مونږ ته را ورسېدلو څنګه